چې شهید شم جنازې له به مټول وکړم که زما جنازه درځوي د جنازې نه خطر نه ښه چې سم کړنګي دې جنازه خو وکړم جنازې له برازه راځي به بیا اصل پښتنه ورا کز ټوکړي ټوکړي کېګم ټوکړي دشم کز مړ کېګم مړ دشم کز شهید کېګم شهید دشم ماته چې کوم مرز لګي او دې لګي زبر پیغمبر پسونه تو ځان قربانوم ز چې شهید شم جنازې له به مټول وکړم که زما جنازه درځوي د جنازې نه خطر نه ښه ان لله و ان الیه راجعون الله جل شانه زم جناب ډیر قیمتي سرمایه چوتا کړه داسې علما الله جل شانه بار بار معاشره لنه ور کوي مفتی سردار علی صاحب د خپل بیانات سره د مونږ عادت پلو تر نه لاړې الله دې شهادت قبول کا دا علما جناب دا د امت ډیر مضبوطه سرمایه ده د علما او کې الله جل شانه باز له یو عجیب ملک ور کړی احادیث مبارکاو کې راځي دا باز بیانونه وای سحر او جادو په انسان باندې کوي د مفتی سردار علی صاحب چونکی زما سره ډیر تعلق او ډیر محبت به ما سره کو او ډیره دوستانه ور سره الله دې دا سخت سفر آسان کی او الله دې موږ داسې علما او نه محروم کړي نه دا ملک الله جل شانه مفتی صاحب ډیر په عجیب انداز ور کړی و دا خلک به د ځان سره اغستل داسې او دا ټول مجمع چې په کوم ځای کې بروانو په کوم ځای کې به سټیج باندې ولاړو الله اکبر ټول خلق به ځان ساغسته او ګره مونږ ګره قدر ګره دی علماء یو خني و نه کو کله عملی بږي کله په چاکوانو باندې او کله جیلو ته تری دی دا علماء الله جل شان خورا نواغستل او یو یو رانالی دا زمونږ مستقل او مضبوطه سرمایه ده دا علماء حکم ما ته جرتا قدر نہ کو نیاد ساتھ اللہ برندا سیالی اللہ برندا سیالی داد اللہ ډیر نازمین بندگان دی علماء حکما ته قدر نہ کو نیاد ساتھ ګوره پوی ګو پینا او یو یو دانه برند الله جل شان هو عالی دا عالم مرګ دا د عالم مرګ به او بیا دا سی عالم چې ډیر خلق دی مستفید کی او ډیر خلق دی فائدې حاصلې جناب غنه زمونږ د لاړې یو اکسیډنٹ کې زمونږ د مفتی صاحب جدا شو مونږ د خپل بیانونو سره مانوس کړو او د خپل بیانونو سره عادت کړو ایوا دا आवाज به مونږ چر بیا په سټیج باندې نه وانه وروجي دا همیشه زمونږ نه لاړې نو غرض مې دا داسې علماو قدر پکار دی جی دا علما زمونږ مستقله سرمایه ده.